بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. الیکشن اپڈیٹس 2024 سرا زیم محمد فہیم. مونگا دغا انتخابات و حوالے سرا دا مختلف ضلعو خبر کو او شروع مونگا پی خبر نکڑے وا نن با مونگا دا پی خبر اخرنے پینزما دا قومی اسمبلی حلقہ باندے خبر کو زڑا این اے ون اس چکما این اے 32 تا بیاغی نپس این اے 31 بیاغی نپس این اے 28 کمچے مخ کے این اے 3 وا او بیا این اے 29 باندے مونگ خبر اوکڑا نن با مونگا این اے 30 باندے خبر کو دا پیخور دغا علاقے دا زیاد ترہ دا حیات آباد چی سنگا ختم شی او پشتخرہ طرف رازی دا آغی زینا شروع کی گی او دا بیا دا آغی نپس تقریبا دغا سوکنو پوری زان دارا سی دغا علاقہ دا ٹولا سوکنو نلگ مخ کے اور مڑو پوری رازی دغا علاقی دی چی دا ٹولا این اے 29 تا دے کے ٹولا بڑا بیرا پا کے رازی ماشو خیل پا دے کے رازی حسن خیل پا دے کے رازی دا دیرا غٹا علاقہ دا او کافی زمکا پا دے کے رازی دغا علاقے کو منگا خبر ہو کنو این اے 4 دوت حصو تسیم شے ہوا تیر الیکشن کے دا حلقہ اضافی را غلے ہوا تیر الیکشن کے دا آغا وقت کے این اے 29 وا کمچے اس این اے 30 تا دغا حلقے نا ناصر موسازی صاحب کمچے 2013 کے اور 2017 زمنی الیکشن کے این اے 4 باندے دا مسلم لیگ نون پر ٹکٹ باندے اگوی دوان الیکشن بیلے لے وے اگوی دا پی ٹی آئی نا الیکشن اک اور این اے 29 کے اگوی دا پی ٹی آئی نا دا حلقہ باندے 49,779 ووٹ واغست اور کامیاب شو دا ایم ایم اے دلتا کے نعیم جان صاحب متحد مجلس عمل نا نعیم جان صاحب امیدوارو اگر 29,415 اور دا این پی ارباب کمال احمد صاحب دلتا 20,450 ووٹ واغست دا مسلم لیگ نون امیر مقام صاحب دلتا الیکشن اوک اور 15,460 ووٹ اگوی دلتا واغست دگا حلقہ باندے ام دگا 15,000-20,000 دا مسلم لیگ نون ووٹ تے ام دا ووٹ با ناصر موسازی ہم اغست پارٹی بدلکلا نو دا پی ٹی آئی ووٹ واسرا شو ایم این اے شو بیا آغین پس آغا کسان چاچی پی ٹی آئی شروع کے پریخوا 9 مئی تا انتظار نو کڑے آغے کی نورعالم صاحب ہم شاملو او بیا ناصر موسازی صاحب ہم پاگے کے شاملو ناصر موسازی صاحب اس دا متحد دا مجلس عمل آغا غڑا چکم جی یو آئی دا جمعیت علماء اسلام دا آغی امیدوار دے آغوی جی یو آئی جوان کڑے دا آغا دا جی یو آئی با این اے 30 باندے امیدوار دے دا اغوی مقابلہ دلتا کے دا گلزار خان لور کمچے مخ کے دا پی ٹی آئی ایم این اے پاتے شوئے دے پخپلا ہم دلتا ریزرو ایم این اے پاتے شوئے دا اس الیکشن کی شاندانہ گلزار سرا اغبا پا این اے 30 باندے دا پی ٹی آئی حمایت سرا الیکشن کی اغی سرا دا غزے کی دا مسلم لیگ نون رئیس خان صاحب مخکم الیکشن کرے دے دا این پی ارباب زین عمر صاحب اور جماعت اسلامی کاشف آزم صاحب بلار دے دا پیپلز پارٹ ہے دلتا کے مصباح الدین صاحب ہم امیدوار دے مقابلہ دغا دریسلور امیدوارانو مینس کے داخو این پی دل تک کے لگا تقسیم خکاری دا ارباب زین عمر چکم دے وقت کے دا پی کے 75 76 کما علاقہ دے کے لگی دا خوش دل سے دا اغوی سرا دیر زیاد اختلافات تی او آغا علاقہ کے درنہ خوش دل سے زان لا کمپین کئی ارباب زین عمر زان لا کمپین کی لگیا دے نو دا یو غٹ نقصان اغوی تشتا اغوی بیا 77 او 78 باندی ہی خپل کار جاری ساتلے دے خو 77 کے ہم دے وقت کے این بی کافی حد پورے کمزور شوی دا او مین سائیڈ نا چکم مین ووٹ ملاوی دا اغا دا 76 ناو کمونگا گرونو دا جے یو آئی ناصر موسازی صاحب سرا دقیو مشکل دے چی دا دریوانا کسان چاہی تا کم صبح کی دی اگوی دا جمعیت زارہ ورکران ندی دے ٹولو الا جمعیت جائن کرے دے کہ خبرہ اکو پا 76 باندے ال تاکی نیاز صاحب دے کم چی اول آزاد ولالو دا بلدیاتی انتخاباتو کے دا پی ٹی آئی خلاف او ناصر صاحب دا اگوی سپورٹ کاؤ بیا آگے سرا پا 77 باندے ال تاکی آجی صفت سے بولار دے مخید پی ایم ایل این نا امیدوارو اور بیا 78 باندے ظاہر صاحب بولار دے نو ظاہر صاحب ہم دا جے یو آئی سے زوڑ کارکن ندے سمو دا مخ کی ہی جے یو آئی تر آگلے دے دا یو مشکل ہے جے دے سلور وانو کی یو ہم مولا ندے یو ہم مفتی ندے یو ہم علم ندے نا دے خواتا شاندانہ گلزار بی بی تا گمونگا اگورو نو اگوی تا سپورٹ حاصل دے لاندے دا پی کے 76 نا سمی دا اگوی امیدوار دے دا پی ٹی آئی ورکر دے آوتا والار دے بیا شیر علی آفریدی آغا ہم دا پی ٹی آئی یوت ورکر دے او بیا اسم صاحب کمچے مخ کے زلہ نازم ہو ام دا پی ٹی آئی ورکر دے نو لادلان دے دری وانا حلکے وطا دا پی ٹی آئی ورکران والار دی نو آغای او سپورٹ ورکی برا حلکے باندے او ام دا گا ایڈوانٹیج دے کاغذ زنانہ دا او ہر
ورکان ولاړ دي بیا کاشف اعظم صاحب هغه دلته مخکې صوبایي حلقې چن کړو او اوس الته هغه د ان الیکشن کې لګیا دي هغه هم ځان سره د پارټۍ ته روچتولو یو کوشش کوي لګیا دي د پارټۍ روچت شي ځکه هغه په خپل ان سیټ تراغلي دي د ان پی یو تقسیم واضح حقاري دا به یو ډېر غټ نقصان دي کاشف د ارباب د عمر صاحب ته او مصباح الدین صاحب اوی صوبائی لکشی کے 81 نا او قومی کئی دا این اے 30 نا سمرہ علاقے دا این اے 30 او پی کے 81 خپلوں کے ملاوی گی ان تاسو انصافو کے او بیا او گورے چاخر دا دوانا حلکے با مصباح الدین سے پورا کئی سنگا یہ وڑا شند ماخلو ویلکم بیک او پیخور نپس با نن چکم زلہ مونگ ستاسو مخی توڑان دیکو اغب وی دا پیخور گوانڈے زلہ خیبر خیبر کے صورتحال سدے یوا دا قومی سملے حلکہ دا او دری دا صوبائی سملے حلکی دی شروع با دا قومی سملے دا حلکی نکو کی نکو دگا حلکہ باندے ٹوٹل سوارلس امیدواران دے وقت پا میدان کی دی او کو مونگا دا خبر کنو سوارلس کے یو دو دری اکثر لا کورنگ کینڈیٹ ہم وی ال علماء اسلام نا حمیدالله افریدی صاحب دے کم چے مخ کے ہم ایم این اے پاتے رے وفاقی وزیر پاتے شوے دے اغا امیدوار دے بیا دل تک ایک خبر کو منگا دا مسلم لیگ نون نو شاہ جی گل افریدی صاحب زان لے پارٹی وا پورا پارٹی ازم کڑا اغوی دل تک امیدوار دی اور دیر مضبوط پوزیشن مانے دینا مخ کے ہم دوی اور دوی بچی کامیاب شوی دی این پی سائیڈ نا شاہ حسین صاحب دلتا کے امیدوار دے او کمون خبر کو دا غزے کے دا پی ٹی آئی طرف تا نو دلتا کے اقبال افریدی صاحب اگا دلتا کے دا پی ٹی آئی نا امیدوار دے آزاد حیثیت سرا صورتحال سدے پا دا غا حلقہ باندے دا غا دا قومی سملے حلقی پوزیشن سے دا بیا صوبائی حلقو میں خبر ہم کو دے وقت کے مونگ سرا دا جمرود نا دا خیبر ضلع تحصیل جمرود نا دا مشرک ٹی وی نمائندہ سینئر صحافی ساجد کو کی خیر صاحب موجود دے ساجد صاحب مہربانی اول بہ شروع کو دا قومی سملے حلقے نا سوارلس امید دواران دی شاہ جی گل صاحب خوڑیر پر امیدہ دے چدا سیٹم داغ دے التا پا گراؤنڈ صورتحال سرے تیر زلہ دوانا قومی سملے حلکے پی ٹی آئی کٹلے وے دے زلہ حلکہ یاوہ دا جی بلکل فائن کے پا شکریہ و مہربانی زلہ خبر کی کنلے دینا مخ کی اٹری حلکے وے جیو با جمعو دو دانی کو تلوان دی مستمیلہ وا و بلا جمعو اغب تیرا دوارا بندے مستمیلہ وا خوچ پلا دا تبالی زلے زم سے نظر تاکے چکم دے صوبہ دا کمیس اندے چکم دے یو چکم سیٹ دے آستے وے آغا اشتا دے پدے بندے چکم دے دے مسلم لی کرنون او دا چکم تیرے جنساف امیدواران دی ورسا چکم دا جیو آئی دے ہم امیدواران دی دا ہو کمیس کے دا مقابلہ دا دا غیر پر چکم کمپین دے اگر آوان دے مختلف علاقوں کے جنسی جلسونا او چکم اگر کور پکور چکم انتخابی مہم دے آغا ہم پدے حلقہ بندے روان دے نو دا غا کسان دی تقریبا سوک کسان چکم دے پدا غا حلقہ بندے اولاد دے ودائی وغا تا حلقہ پدا بندے ہو چی دا پدروی تاکیلونو بندے مشتمل ہو یو جمعود لندی فتل او بارا او پدا کی بیا تیرا چکم دے پرسی اسی میں بھی آغا ہم پدا غا حلقہ کی شامل شوی ہو نو اوز پدا بندے مقابلہ ہم چکم آغا سخت پدا ہو چی پا زنو تاکیلونو بندے دا زنو کسانو چکم دے آگوی ووٹی پین پھر گئی او پس زنو حلکو کی نشتا او مضبوط امیدوار چکم دے دلتا کی آگا دا پاکستان مسلم لیگ نون چکم امیدوار دے علاش جگل اپنی دی آگا پتا بندے مضبوط امیدوار دے ورسا چکم دے پی ٹی آئی ازبال اپنی دی دے انو آگا پتا بندے مضبوط کنڈیڈیر دے ورسا دو خو کمیند کے با کانچتر مقابلہ کی او کمونگا خبر رکھو دا دغا دوانو امیدوارانو بلکہ دا درے وانو دا درے وانو دا یو علاقی ندی باقی خیبر کدن نا صورتحال سدے دیو با دا یو بل ووٹ ماتی یا نا نور علاقو کدن نا ہم سپورٹ شتا نا بلکل جہارو پاسیو پا مختلف سینونو کے ووٹ بینک شتا دے لگا شاہ جی گل چکم پاکستان مسلم لیگ نون امیدوار دے اغا تعلق دے جمرو کردے اغا ووٹ پا لنگو تلو پا جمرو باندے مضبوط دے تیرا کی چکم یا بارا کی چکم دے اغا مسلم لیگ نون ووٹ اشتا دے خود ذاتی ووٹی پا زکنشتا دے امدارنگی اقبال افریدی دے اغا پا باری تا سجرہ تعلق لاری اور ورسا چکم حمید راجان دے اغا
ووټ بینک کوم دی هغه هم د باړې صاحب تعلق ساتي نو هغه ووټ بینک هم په باړه کې دی نو دغه دوه لنډي کوتل څه کوي لکه کټوله جمرود لاړه شي هغه شاجي ګل سره ودرېږي او بیا باړه چې ده هغه حمیدالله جان صاحب او اقبال افریدی مینس کې مقابله تکړه کېږي هلته ووټ به تقسیمي کې خو بهرحال لنډي کوتل د چا سایډ ته دی لنډي کوتل کې چې کوم دی سابقا چې کوم سینیټر وو الحاج تاج محمد افریدی هلته کې ډېر خدمات کوي هغه مضبوط چې کوم ووټ بینک دی هلته کې په لنډي کوتل کې لري ورسره چې کوم لنډي کوتل کې سابقا وفاقي وزیر وو مذهبي امور علامه منیرالله قادری هغه هم خپل ذاتي ووټ هم شته پی ټي آی ووټ هم هلته شته دی هغه وفاقي وزیر پاتې شوی څو وارې هغه ووټ بینک هم شته دی خو کوم چې د پاکستان مسلم لیگ نوم امیدوار دی رحیم الله تاج محمد هغه هم خدمات یاته کې هغه هم مضبوط چې کوم ووټ بینک دی هغه په لنډي کوتل کې او په سلمان کې او په ملګرو کې کومه چې پی کې 69 عیسی هم دوته ویلی شي هغه کې هم مضبوط ووټ لري لکه تاسو ته لګي چې مقابله په دغه حلقه باندې د اقبال افریدی او شاجی ګل افریدی را په ان ایس سیټ باندې چې کوم دی الحاج شاجی ګل کوم چې پاکستان مسلم لیگ نوم نه امیدوار دی او اقبال افریدی کوم چې آزاد امیدوار دی د پاکستان مسلم لیگ نوم هغه په پاکستان تحریک انصاف نو هغه په منځ کې باندې کنډدار مقابله متوقع ده صحیح دا پی کې خبره به وکړو درې صوبائی حلقې دي 69 70 او 71 په 69 باندې 28 امیدواران دي دغه 28 کې ظاهر خبره ده تحسین الله صاحب دا جی یو آی نه ولاړ دی دغه د مون خبرو کو د تاریخ لبیک اغه هم امیدوار درول دي زین الله صاحب ولارد دي سید مقتدر شاه صاحب اغه د جماعت اسلامي نه ولارد دي شاه حسین صاحب د اي ان پي نه ولارد دي یو وخت کافي د اي ان پي ووټ بینک هم دلته هو شفیق افریدی صاحب شفیق صاحب مخک هم دلته منتخب شوی دي یو ځل بیا غ ولارد دي د لاغه د شیر په نشان مسلم لیگ نون نه ولارد دي دلته کې اغه هم الیکشن کوي لګیا دي نور امیدواران سوک سوک دي او مقابله چا تر منځ ده هلته کې چې کوم دی لنډي کوتل پی کې 69 چې کومه حلقه وو هغه په لنډي کوتل زغاخیل شلمان او ملاګوري چې کومې علاقې دي هغه په دې مشتمل دو په دې کې چې کومه غټ ووټ بینک دی هغه د شکل شیر دی ځکه چې هلته کې سطر کېتي کارونه هم کړي دي د دې نه علاوه هغه قبایل خل چې کوم دي چې مړي ژوندي نه اوسي نو هغه مړي ژوندی هم ډېر پړی دی هغه وجه باندې شفیق شیر چې کوم دی غټ ووټ بینک دی ورسره دویم پوزیشن چې کوم دی هغه د وفاقي وزیر چې کوم ډاکټر علامه محمد نورالله قادری دی دغه وراره دی عدنان قادری هغه هم د خپل پیرې مریدې او د پاکستان تحریک انصاف او څه وفاقي وزیر پاتې شوی کارونه یې شته دی نو د هغو په منځ کې به هم کنټهداره مقابل کېږي کوم چې جی یو آی رهنو هغه دي امیدواران دي یا د جمهوریت اسلامي دي هغوی وو چې بینک دومره نشته چې هغه په مقابله کې راشي خو برحال دریم پوزیشن جی یو آی اخلي سلبغام به بیا د عوام نشته پارټي چې کوم شاو کې تاسو وایئ چې د شفیق صاحب مقابله به عدنان سره وي نورالله قادری صاحب کې الیکشن نه کوي نو خپل دواړه ټکټ راغست لري هلته پی ټی آی نه او بالکل بالکل د عدنان قادری څنګه دی نورالله قادری او راره دی او دا ته کې پی کی سیټ کم دی 69 اغله یې چې راځي چې پاکستان تر جین صاحب او دومره مضبوط دی چې شفیق صاحب له شکست ورکیو چې تاسو سره کالا ایم پی اے پاتره کافی کارونه هم کړی دي دلته چې کما د ډیم مسله وا پاغه باندې هم کافی کار هغه کړو شفیق صاحب چې کوم دی په هر احتجاج کې په هر غمی خوشحالی کې او په غم کې د خپل حال کې خلکو سره موجود پاتې شوی دی خپل علاقه کې پاتې شوی دی نه لوال ته کې سینیټر محمد چې کوم دی سابقا سینیټر وو هغه هم د شفیق تر دی نو هغه هم کافي خدمت الله کې کړی دی او هغه هم خدمت شته دی خو ورسره چې کوم دی نو قادر دی هغه هم د خپل چې کوم یو حلقې دی په هغه کې پیر دی پیری مکتوب کې خبر دی او نور هغه چې کوم دی نور لا قادر هغه هم څه کارونه کړی دی خو مالمی کی د کمپین نه او د خلکو په منځ ته نه دا غلاږي چې شپې شیر به دا غا کیټ پګټ پګټ پتا مې نه مطلب دوباره کټ پر هغه فیورټ ته پی کے 70 باندې بلاول افریدی صاحب یو ځل بیا ولاړ دی تیر ځل هم هغه منتخب شوی وو هغه ټایم خو آزاد وو دې ځل هغه د پی ایم ایل این نه ولاړ دی د هغوی مقابله چا سره ده حمید الله جان صاحب خو صوبائی حلقہ هم کوي لګیا دی بالکل دلته چې پی کے 70 کوم او هغه په جمروز او ورسره چې کوم دی د باړې تحصیل چې کومه علاقې دي کمپرخیل شلوبر او څه علاقې سپا
دا چې کوم دی پپی کې ستر هلکی دی عدالت دې جمهور ووټ کوم دی هغه 146000 پورې کوم دی دا جمهور خاص پورې د جمهور ووټ دی او 130000 پورې کوم دی باڑی ووټ دی بارا کې کوم دی احمد الله جان کوم دی هغه مضبوط کاندیدیټ دی خو دلته کې د بلاول کوم دی هغه خپل ور بینک په خپل حلقه کې شته دی نو سی خدمت راځي سی کرم کړی سی رونو شو کړی دی اته مړي ژوندۍ کړی دی او هغه کوم مالی دی الحج شاجګول هغه هم په خپل حلقه کې پاتې شوی دی خپل مړي ژوندۍ کړی دی کرونی کړی دی نو بلاول چې کوم دی هم خپل ور بینک لري حمدالله جان چې کوم دی هغه هم خپل ور بینک لري ځکه چې هغه وفاق وزیر پاتې شوی دی په پاړه کې هم کارونه کړي دي څوټې باغشته یو په جمرود کې دغه ور بینک نشته دی هم یا په سړي په پخره سوټونه هغه په جمرود کې په کوي په کې چې کوم دی هغه خپل ور چې کوم دی کوم برخیلونه دی او د شنوبر چې کوم کوم دی هغه نه دی په دې نه علاوه د پي ټي آی کوم سهیل افریدی دی هغه هم پي ټي آی کوم دی چې پټ هغه ته ورکړی دی هغه شلوبر چې کومه علاقه وو هغه سره تعلق ساتي باڑی سره نو دا په موږ تقسیمي په پاړه کې او ورسره پي ټي آی وو هم په جمرود کې شته دی نو هغه وو به یې نو مطلب دا شو چې دا پی ٹی آئی امیدوار هم دا باڑے چکم دے پورا جمرود تحصیل سره لگ شانتے باڑا لگی نو اگر لگے علاقے نا حمید اللہ صاحب هم دے او سہیل صاحب هم دا آگے زین دے نو دا بلاول خدا بیا خپل حلقہ شوا ہو پورا کلے پورا تحصیل دا آگے دے بالکل بلاول ورته کوم دی هغه په جمرود باندې کافي ور دی یو خدای خدمت ورته دی په علاقه کې کوم دی حال ځلې کړی دی باړې ور کوم دی هغه تقسیم شوی دی هلته کې آزاد یو امیدوار دی نبیل افریدی هغه هم سترانګ کاندیډیټ دی هلته کې هغه هم خرابوي دې نه علاوه حمدالله جان چې کوم دی هغه خپل د خدمت متخلي دی دې نه علاوه سهیل چې کوم پی ٹی آئی دی نو ما دی یو امیدوار دی هغه هم متخلي په جمرود کې چې کوم دی پاکستان کې پر پټي والا ولر دی هغه هم خرابوي دې نه علاوه مظلوم ولسی تحریک والا چې کوم ملک اجاز دی هغه هم خرابوي نو جمرود ووټ کې جمرود کې مرته سان ولر دی هغه هم خرابوي او هغه کې کوم دی هغه هم خرابوي او کندهار مقابله په پی کې ستر باندې بکیږي چې هغه به د جمعیت علما اسلام محمود الله جان پاکستان مسلم لیگ نون الحاج بلاول افریدی او هغه چې کوم دی په د پی ٹی آئی ولا سهیل افریدی نو کمپین روان دی تاسو وایئ چې دغه درې واړه امیدواران لکه بلاول حمید الله صاحب او وسره سهیل دغه درې واړه ښه تکړه امیدواران دي بالکل ښه تکړه امیدواران دي زه پینګ شته دی جمعیت علما اسلام د جمهوریت کې دی باڑا کې دی سهیل په باڑا کې دی په جمهوریت کې دی او بلاول چې کوم دی هغه په خپل حلقه کې د سترانګ کاندیډیټ دی په خپل حلقه علاقہ جمهوریت کې او څو وډ به د مسلم لیگ نوم کوم دی اکبر کمبر خیل او شلوبر کې صحیح دا پی کے 71 دا خیبر اخیرنه ضلع دا اخیرنه حلقہ دا ټول تقریبا باڑا کې راځي ټول امیدواران اندازې دي د باڑې نه دلته تقریبا س دریش امیدواران په میدان کې دي اے ان پی سایډ نه صدیق صاحب دلته امیدوار دي او کوم خبرو کو دغه حلقه کې د جماعت اسلامي ویګي دلته کافی ووټ جماعت اسلامي هم یو وخت کې هو الته کې او وی هم خانولي صاحب میدان ته کوس کړي دي شمس الدین صاحب دا جے یو آئی نه دي دلته صورتحال څه دي د پی ٹی آئی صورتحال څه دي او دغه حلقه باندې د فقیر محمد صاحب پی ایم ایل ان نه ولاړ دي دغه پوزیشن څه دي جی بالکل پی کے ایک کومه حلقہ او هغه په باړې او تیرا په سیمه باندې مشتمل حلقہ دو په دې کې ټول کوم دی باړې کومونه دی هغه په لک شاید کې کوکی خیل کوم راجګل علاقہ او تقریبا تقریبا لبوت شته دی په دې کې کوم کاندار مقابله وکي کی هغه د جماعت اسلامي خان ولی افریدی کوم مذهبتي سیاست د دوه درو کلونه کوي د خلکو کوم حمایت کوي هغه ورته حاصل دی د پی ٹی آئی کوم عبدالغنی دی هغه هم خپل کافي د پی ٹی آئی او د عمران خان څخه ووټ کوم دی هغه لري هلته کې د دې نه علاوه سابقه کوم ایم پی اے او شفیق افریدی هغه هم ووټ لري فقیر محمد خبره کا وکړه فقیر محمد کوم دی د آزاد امیدوار جهانگیر افریدی په حق کې کوم دی دست بردار شوی دی د پاکستان مسلم لیگ نون او د هغه کوم دی د جهانگیر په منځ کې اتحاد شوی دی کوم چاته کې فقیر محمد او هغه د سردار شوی دی او مسلم لیگ دا جهانگیر چې کوم دی دا کاخیل کوم سره تعلق لري او کاخیل کافی وټ لري فقیر محمد صاحب د پی ایم ایل ان امیدوار د چا په حق کې دست بردار شوی دی
دا جهانگیر افریدی آزاد امیدوار دی اکا خیل قوم سره تعلق لري سابقه امیدوار هم پاتې شوی دی نو هغه په حق کې بدر شوی دی هلته کې به شاهجي چې کوم دی اینې کې به د جهانگیر چې کوم حمایتیان دي هغه به د شاهجي ګل حمایت کوي او پي کې قطر کې به چې کوم دی د پاکستان مسلم لیګ نوم چې کوم ورکران دي هغه به هغه حمایت کوي د جهانگیر مطلب دا د خبره شوه چې څنګه مونږه شروع کې خبره کوله چې دا خو د امیدواران چې دي ادا جمرود دی لکه شاهجي ګل جمرود دین او خپل د جمرود ووټ خاصه مخلی د باړې ووټ د پاره هغه د صوبایي حلقہ قربان کړه او التن خپل ووټ واغسته ګل شاهي ګل کوم ځتی ورته هغه په اړه کې نشته نو هغه دا یو سیاسي چالو ورو چې سیاسي کوم حکمت عملی و هغه در خو کړه چې جنگیر افریدی په داخلو کې خطافي ورته و بل بریم خبر ورته خسته و نو هغه په ان کې چې کوم دی ووټ کوم دی شاهي ګل تور گئی نو بارا کې خوشا شاهي ګل ورته نو هغه شاهي ګل ووټ په دغه امیدوار په ریبا شاهي ګل دا ورته دی په دوی په قاعده اتحاد شوی او پر سم پر سیم په قاعده کړی او دوی ولې چې مونږ یو بل کوم کاندیدیت یې هغه مې سپورټ او دا پی ټی آی څوک دی دلته پیډیس کوم دی 71 نش کوم دی عبد الغنی دی او ان نش کوم دی هغه حج اقبال افریدی ها تاسو وایئ دلته کې عبد الغنی دی نو دا شفیق صاحب چې مخ کې غټلې وا بیا لاړل پی ټی کې شامل شو هغه ولا ټیکټ ورنک اصل کې کوم چې ترکین صاحب په خلاف چې کوم دغه او څنګه او شو نو پاتې شفیق چې کوم دی دا چې یو لا تخپل پارٹی نو بسلو وجه دا وا چې هغه چې دا د پرویز خاطر سره میټینګونه کړی دي پر ځاپل سره په میټینګونو کې ناس ته نو دغه وجه نه پارٹی چې کوم دی هغه بسلو هغه ټکټ نه ورکړي او څوم نو جوان رهنما لري تا عبدالغنی هغه عبدالغنی چې کوم دی او څه دوی امیدوار نه نو خټک صاحب سره ملاقاتونه کړی وو نو بیا ټیکټ ولې ورنک هغه و چې زاد او اته چې فکر کوم دی مخې مزاد او مخکښوي اته خلو خپل چې کوم دی یو مدوار و درولې وو او هغه دا شپیکو نو اته خلو ټول مو دوار کړو هغه وجه په خېل دغه ټول لري نو ځکه یو په نګر دوه اته خلو نو ولرو دا لاس دټلې و بیا چې کوم نه خټک ټیک شامل کړي وو په پاکستان کې رکن صاحب او په قاعده د خیبر کې د چیئرمن هم مو نو تا او یو او جنگي هم خپل تقسیم شو دا وو بل پی ټی ای چې کوم دی هغه لته کډ ورنه کړو بل چې کوم مال دغه شریشتل او کوم شریشتو ورته وای هغه هم دا امیدوار نه ګرځولې هغه چې کله وو ورکاو په خپل پی وی دی نو هغه دوی نو تاسو وای چې دا حلقہ باندې جانگیر صاحب ته چې څنګه حمایت حاصل شو نو هغه تکړه امیدوار دی او بیا عبدالغنی صاحب مقابله ده دغه سیدا نہ بالکل پہلا اور جماعت اسلامی چکم خان ولی صاحب دے جماعت اسلامی والا خان ولی او انت کی پوزیشن دا خان ولی موجود او غری مضبوط ہے دوہم پوزیشن چکم دے عبد الغنی پریام چکم دے ادا جہانگیر چکم دے پوزیشن مگر لگا جہانگیر صاحب دمرا غٹ حمایت نہ پسند تا سوائے چ پہلا نمبر تا تنخ کاری مجھے دا وچ اللہ کے کافل وہ تو چھو رہے اللہ کی شبیش سے پک چکم نہ غبا مجھا دی ہے کم خلقوں نہ خلی دا غ مسلم لیگ مون ووٹ بھائی پزن کو منو کی پتوں نہ وہ کمشنر مسلم لیگ سے دوئی گٹھ کو اللہ کا اکھے لو ووٹ تقسیم دے تیر دل صرف یو شفیق افریدی والا دا کا کٹلا دے دل ووٹ تقسیم شوے دے بالکل دا چے از از نہ تری ترور می دوران ولڑ دی نو اغا پا جنگیر بہو مو تو خلی شفیق بہو مو خلی او اغا بہو مو خلی پلے پلے چکم دے اگ می دوران شفیق پہ کی چکم دے ناس اته آزاد امیدواران شفیق بحق کې ناستی ناس تو خپل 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 او په پیګه چې کومه انتخاباته کوي هغه کې نه د ډرو ولاړ دي د دلم په مقابله سخت را د څلور پنځه کسان ولاړ دي چې نه هغه بہت تکي هي جانګیر بډیر او تخې شفیق په خپل خدمات او خبر نه کړی او په خري شفیق په تیرا کې موږ ورشته وي او دغه چې کم مضبوط امیدوار دی هغه په جمعیت اسلامي خانولی خانولی دی او بیا په کوم دی پی ټی آی ول عبدالغنی دی بیا په کوم دی جیو ول شمسدین هم په مقابله کې شته هغه هم کافي وټه کې موجود دی هغه هم ډیر وټه دی ډیر ډیر مهرباني ساجد کو کی خیل صاحب او سنگا ساجد صاحب مونتا د ټول خیبر او یو یو خبره شاهجی ګل صاحب ډیر طریقې سره دا گیم کړی دی همدغه سیاست ته یو ډیر ښه طریقې سره غوي یو صوبائی حلقہ پرې خدا چې ټیک تا دا مال مرا کوي خو دغه علاقہ کې درنه دما ووټ نشتا تاسو ته خپل سیټ پرې دم تاسو ماته په قومي سملې باندې ووټ راکې نو دا یو ډیر ښه سټریټیجی دا ښه طریقې غوي ځان لدا شیز کړی دی خو مقابله به دا غوي اقبال افریدی سره ون آن ون وی حمید الله صاحب یو دا کار کړی چې هغه صوبائی حلقہ هم دا قومي هم دا اکثر لا توجه تقسیم شي مشکله وي خو ګور چې حمید الله صاحب 2008 کې غالبا هغه ایم این اے او بیا فیڈرل منسٹر وو پیپلز پارٹی حکومت کې قتل بداوی چې اوس هغه صورتحال سره آیا دوباره سره چانس برابرېږي او کنا
یو وړشن د ماخلو ویلکم بیک او انتخابات به کیږي او کنه دا د هر یو کس سوال دی او دغه یو هفته پاتې ده نن د زیارت ورځ ده او روان زیارت باندې به دغه ټاکنې وي هر یو کس به ووټ اچوي کمپین کې 15 ورځې پاتې شوې بوت پر ورځ به دغه د شپې 12 بجې کمپین ختم شي خو پرون هر چا سوچ کاو چې اخر به کیږي سر الیکشن کمیشن یو اعلی سطحې اجلاس نن راغوستو هغې کې نگران وزیر داخله هم راغوستی و د خیبر پختونخوا او د بلوچستان آی جیز او چیف سیکرټریز هم راغوستی و هر چا وې چې بس دغه الیکشن خو لاړه دغه صوبو کې به نه کیږي خو الیکشن کمیشن صفا وې چې حالات چې څنګه هم وي الیکشن به کیږي او موږ به دغه انتخاب په خپل ټایم باندې هی کوو دې وخت کې موږ سره ټلیفون د لارې پېښور کې د دی نیوز انټرنیشنل مشر سینئر صحافی تجزیه کار مشتاق یوسفزئی صاحب موجود دی مشتاق صاحب ډېره مهرباني سر دا صورتحال د ټولو مخامخ دی حالات هغه سې خراب نه دي څنګه چې کال 2008 دیارلس او بیا 2013 کې هم دماکې شوې وې هغه سې وو خو حالات خو بیا هم خراب دي سترګې خو موږ نشو پټولی ډېر مهرباني پیم صاحب زما دا خیال دی چې پاکستان کې خو چېرې هم حالات ډېر لرې پاتې شوي خو دا دا پروپاګنډه کول یا دا پلي اخیستل چې کنې په خیبر پختونخوا کې حالات ډېر زیات خراب دي او هغې دپاره د الیکشن وځنډولی شي ما په خپل باندې دا یو ډېر پور ایکسکیوز دی او دا بالکل پکار نه دی ډېر تیارې شوی دی اګر چې مسالې شته دې کې شک نشته خو مسالې خو پاکستان کې همیشه وي او دا چې کوم دی نو یکه دوکه واقعیت خو د دهشتګردۍ کېږي دا په ښارونو کې هم شوي دي او دا په نورو صوبو کې هم شوي دي خدمت پورتوخوا کې هم شوي دي خو دا ځل زما په خیال باندې حالات دومره خراب نه دي تاسو وګورئ چې کوم سیاسي ګوندونو ته دا سیکیورټي ادارو الرټ جاري کړي وو تاسو ته خطره ده دا اوس نه ده دا د پخوان داسې روان دي کله انتخابات وو که نه او هغې یاره د خپل کمپین وکړو خپل طریقه باندې وکړو غټه غټ جلسې ونه شوې تاسو وګورئ په صوبایي زموږ چې کوم ډول حکومت په پېښور دې کې به همېشه د غټو پارټو مشران نه تلو غټې غټې جلسې به یې کولې خو دا ځل صرف د پیپل پارټۍ چې کوم چیرمین دی بلاول بټو زرداري هغه راغی او وړشان جلسې وکړله خو خپل وسې وکړو باقي څوک رانه لري د هغې وجه دا ده چې یو خو دا ده چې نور چې کوم سیاسي ګوندونه دي هغې دا وایي چې په خیبر پختونخوا کې او خاص کر پېښور کې چونکې د تحریک انصاف په اور زیات خلک یې اوس هم سپورټ کوي نو هغې دغه یو پړه کې خطره ده لیکه جلسه ونه کړي او دا چې کوم خلک کوم دغه لکه دا وایي چې پېښور کې جلسه نه کول د امن او امان مسله نه ده سیاسي مسله ده زه اکثر هم دا خبره کوم چې ځینې ګوندونو د هغې مشران چې دا بار بار پیدا وایي چې یاره انتخابات دې ملتوي شي او نه کړی شي حالات خراب دي دهشتګردۍ ما به دا وایي چې هغې ته د دهشتګردۍ خطره نه وه هغې ته د پی ټی آی پاپولرټي خطره وه ځکه دا د ما په خپل باندې ډېر نه کال حکومت وکړه پی ټی آی او یو نیو لیډر چې مخې ته راوسته دی اوس کوم د هغې بیانیه ده هغه اوس هم ډېر اپیلنګ ده خلکو ته او د هغې سپتای درشته خاص کر زموږ چې کوم دا د ښار علاقې دي نو په دې کې دا جوګیټر خلک چې کوم دی دا چې کوم فیمیل دي د هغې سمپتیزم پی ټی آی سره شته نو دغه ما په خپل باندې یو څه کېدی شي چې هغې یریږي د پی ټی آی د پاپولرټي نه چېره دوی دې اکشن دی ونه شي ادروایز ماته داسې غټه خطرناک ښکاري تاسو وګورئ ټول نه زیات خطره چې ده نو هغه این پی ته ده او وچې دښتن ګوند ده او دې نه مخکې هم پای باندې عملي شوې دي هغې ته ډېر غټ ټف ټایم ورکړی شو په 2013 کې او که په 2018 کې هغې بالکل د کوره بهر نه وتلی شو خو د دې باوجود هغې چې څومره د هغې نمایندګان دي د هغې کنډیډیټس دي نو په شمول امیر حیدر ودي هغې چې کوم مکری صدر دی ایم ال ولی خان صوبایي صدر دی دا خیال دی پېښور کې غلام بلور صاحب چې دی هغې سفر بلور هغې مسلسل ګرځي روټ روټ کمپین کې ورکت کاربنشن کې چې کم از کم هغه پارټي چې هغه مسلسل په نښه باندې شوې پاتې شوې ده ډېر خلک د هغې وجلې شوي دي چې هغې دا نه وایي چې انتخابات دې ملتوي چې ما په خلک باندې بل چا حق اخیستل چې هغې دا وایي چې انتخابات دې ونه شي
او سر چې کوم دا تاسو ذکر وکړو چې دغه حالات دي دا به کیږي لکه ډېر مسلې به راځي مخې ته یو کال اولم دغه مسلې وي هغه وخت کې آی جی صاحب هم وي ما سره د فورس کمې دی گورنر صاحب هم وي حالات ډېر خراب دي تاسو ګڼئ چې یو کال کې چا سنجیده کوشش کړی دی چې دا فورس کمې هم پوره کړي او حالات هم کنټرول کړي خصوصا پولیس تما په خپل باندې په وخت کې به دا دوی کوم اسکیوز کو چې را ډېر خراب دي خاص په خپل باندې چې کوم امبیت کې ټیکر ګم ګم جوړ شو په پښتو به کې فرانسې چې وو لاله څنګه ملي سوال تر هغه وخت دا وي چې د صبح حالت دي جوګل چې په دې کې انتخابات شي الله ډېر خراب دي خو دا غل په سیو کالو شو نو چې اسو پرلو ما په خپل باندې ما داس غډ ویل په نخ کاری چې دا غل په سیو سکیورټي د امپرومنت لپاره یا د حراتو کې راو د کریر وصول لپاره څه غټ اقدامات شوي دي او چې خلک دې سره یو شو دې تاسو ګورئ چې ما تاسو یو چې څکا دوکا واقعیا درځي کیږي خلکو دې لیکيږي مو په انتخاباتو کې د نوبت قسمتۍ را خاص کړو د نن د خبر په تون خو د بلوچستان چې دې کې یو وایلس روان لري په خوانه نو بیا خلک هغه چې ګمنین خپل سر سپور په خلکې په ذاتي مکو باندې اذروایز چې کوم اسکیوز کو ګورنمنت چې الیکشن دې اونشي ا دې ریلیشي نو دغه مخاصد خنورو سکیورټي دغه یو جنو واخو سکیورټي کې د بهتري وروستل لپاره هم اغه خاص اقدامات دي کړی تاسو سره وخت دي کرو چې دغه تکي کسو غواړي چې الیکشن ډیلی شي نو هغه مقصد څه امن او امان یا سکیورټي نه دغه سیاسي مقصد دی تاسو غنئ چې اوسو الیکشن کیږي هفته پس الیکشن دا روان دی 15 ورځ باندې پټاکه نه کیږي ریزلت باغوی د پاره حیران کن وی یا څنګه چاغوی تما لرلا یا ير لرلا او مغه سه به هی ریزلت راځي نو زه بد قسمت نه د تخچره من ده بعد دا شی ډیر پری اپیر نه شي وی تاسو ګوره کټار کی پټګای کتل نو کی دیش په پاپولاریټی ووټ پکې مان خان وو جی جی په پای کې انده سي خلکو غټلې و چې هغه غریبانو د اصل سټ شي غټلې نو هغه وخت هم لکه ایلیشن پیر ان پری نو خو و دا ځل چې دا سیمپتي ووټ دا ریته پیدا ده او دا ری ورک چې د نو ډیر زیات ایموشنل دی او زاکر ګور ما چې د دې ځنی ګوندونو خاص کړ د همتون اسلام او د ریکن صاحب چې کوم ورکران دي په وسیله دی دغه کنه دې چې لري د نه داسې شخصي مخابله راکړي د یا روز بل الله د اسلام او د کوفر ځای کړه د یا چې کوم تاسو مونږ یا چې کنه پاکستان بالکل بالکل دا څه و نو هغه چې تاسو ته غوښتل راکړي دوی نه یو بل خلاف بل وی پکار دوی نه اکستریمیزم نه دی پکار او ځکه انتخابات خلک ډېر فوی دي خلک اوس میچور دي او په کار دي چې یو خپي ځای جوړ شي وایلس بالکل په کار نه دی یو په خلاف پر ګټن نه په کار شخصي عملي نه دی په کار خو سما دا خل چې پرس کا الیکشن کې ضربل نه کیږي نو بیا به دا ځنی ګوندون نه پر ډیر زیات وخت سره به کوي چې پرس څنګه دا موټن ګوډو روان دي او الیکشن روسته څنګه ګوره سر ول چې دغه مسله اکثر راځي چې چرته هم س د دې پیخه کیږي بد پیخه راځي نو هغه کې د پولیټیکل پارټیز طرف نه یو طریقې سره د اس او پی خلاف ورزي شوی یا هغه اغوی هغه زید سی وی خطرناک وی یا هغه تل واک ثرو ګیټ نه وی پولیس تمخ کې نه وینا نه شوی سکیورټي پلان نه ډیسکس شوی الیکشن روز تاسو ته کاری چې ارسبه کنټرول وی خصوصا پولیټیکل پارټیز با دغه سکیورټي اداره تعاون کی نو دا اوس د پنکی په حکومت باندې د غی په اقدامات باندې چې کوم قسم انتظامات غی په کړی او یا به غی په پنکی ولا او چې ما څو کې وي دا په صبح کې زیات چې کوم پولیس سټیشن دی نو هغه ډېر اساس غوښتل شوی دی او دا شو کې ځنې حالات ډېر اساس دي بیا مصیبت دا وشي چې اکثر موږ تل دي چې کوم سیاسي ګوندونه یا چې کوم کینډیډټس دي هغه ته پته ولګي چې راو بیلو یا زمونږ کار خراب دی نو هغه بیا موږ ته جګړه جوړي هغه تل کې مسله جوړي او دا غي مقصد دی چې یا خدا پولینګ دې وزن ډول شي چې کوم نای مخالف فریق ته هغه ته ووټ کم پریوزي یا چې د نو هغه داس واقع او چې تل کې بیا دې شین پوسپون کی نو دا کیسه هر به خلک استعمالي مخ کې بس مال شوی دا سیا چې نو زموږ په خلک باندې حکومت دې غټه دې موري جوړيږي او خاص کر الیکشن کمیشن چې کم اس کم دا ورځ باندې سوالس نشي خلک ډېر په زده سره راځي او بل دا یو کوشي په کار دی چې کوم ځای کې لشي نه چلته کې بیر نه جوړي دا نه جوړي او خلک دن نزی په اسانه باندې خلکو ته د ووټ جوړولو او کې پلاس باندې ورزي نو دا کې د خلکو په اړه د اکثر زمو خلک چې دنه ویل تر اغون شي او هغه کار نه یې ووټ ته ودی او بیا وراړي کم اس کم په کار دا چې خلک خپل ووټ چې خپل غرون ته ځي
د سره بیا دا شان د نورمال مسلې چې دل پیدا کی او چې کوم دغه ټاکنو حواله سره یو تذبذب ته کنفیوژن دی کلیرټی نشته رې تاسو ګڼئ چې دا به هم یو پارت پلی کوي پا قرض باندې پا سمر ټرن اوټ راځي خلک به روزي یا هغه غیر یقیني صورتحال د وجه نه به ټرن اوټ باندې فرق پروزي نو یو دا چې پی ټی آی والا تباکن د ووټ مانو خل کې پریز کم از کم نسی 30% پکې مې ته راځي هغه سو جوات دي یو خدای دې هغه مشر په جیل کې دی بل خبر دا ده چې اکثر چې کوم ټیکټونه ملو شوې نو هغه په مېرټ باندې ملو شوې او په دې کې چې کوم دغه د پټي له ډیزاین دی هغه دا وځ مشورې نه شوې دا کسانو ټیکټونه ورکړي دا سم الزامات په خپل هغه لګوي چې د ټیکټونو د پټي خرڅ شوې دي بیا په کې دا یو مصیبت شوې دی چې د پی ټی آی مینې ته کوم ټیکټ ملو شوې نو آی مینې سه بیا چې کوم دغه کې نه ډېر خپل رو خوړی وارو پیم لیکي د صبح اسمبلی ټیکټ مخه تور کړی دی چونکې پارٹی خوشتا دینا بیٹھتا دینا نو ٹو انڈیپینڈنٹ خلق ولیار دینا پا یو یو زیکی دی پی ٹی آئی دو آتے کسان ولیار دی نو چی سنگا با مخ کے واق خلق براتا دی مران خان دا پارا او دا ورکرز کلی جاتے موشتلو دا ورکرز جات غیب لگن سرکار کو نو دا زل ما پا خیال بندی پر رور ایریاز کے باغ نی البتا چی کم اربن ایریاز دی شہری لاکی دی نو پایی کی چونکی دا پیمل زیاد دی دا غی اوٹم زیاد پی ٹی آئی تزی دا خیانتی تعلیم اکتا حلکم زیاد دا غی زیاد دی نو سوشل میڈیا استعمال غی زیاد دی نو کی دیش دا سا چی 20% 30% آخیم دی کیا ایتا ووٹ ملاو نشی دا غی تاس موجوات ہوئے باتا کی در نقبل مسئلی دی خو او ران چی دی نو ما پا خیال بان دی چی ملشن پکار دی چی وی او او سا پور چی کم خلق دا یو رومرز خوری چی را کی دیشی تحوات نشی گو نشی ما بخل باندې باندې بالکل شک پکار نه دی خلکو له پکار د چدار ګون سره د تجارتي او اوسم تاسو ته لګي چې اوسم پی ټی آی د بیټ نشان نه بغیر هم 15 او شپږ کسان په حلقه کې ولاړ دي یو بل نه خپه دي پرابلم شتا اوسم پی ټی آی سره ډلیور کولی شي الیکشن روز باندې زکه د پیښور خبرو کوم ما نو پیښور کې ما په خل باندې هغه 70% او صبحي الکو باندې هغه الیکشن د دې شي ای کې پیښ دي شتا او دا په ټیپن کې په اورات باندې څومره یې خلک راوباسي دا خیال ده کې څومره وي چې دا غیږ کوم زمونږ اربن ایریا دي دا قاری او شهري لکه چې نو پای کې دای ووټ دوستا سوشل میډیا استعمال دی الکان دی ورسره ینګستر بی میل دی نو دا غیږ ته یو پیدا شته خو ځنه زینو کې چې کوم دی دا غیږ کوم دغه غټ غټ مقابلې دي نو اږي چې کله د مینیسټ کته ملي شوی او ول خپل کس ته سمې سمې سټ ورک کړی دا خلک بیا خلک په شوی دي او خپل کې انډیپندنت دی ضروري دي دا به غي ته ماته کیږي په هغه کې به کوم خارج اوسل دا کوم دی کې مخالف پارټیانو یو بل تکسان کې نولې دي یا د خپل نظریه خلاف یو نوې کسر اوسته راغی او درول ته مسله وتوي تاسو ګورئ تاسو د کوم مثال د مردان مردان کې هدا خان چې دی پدروتی هغه د بوزلې د رسېد ګټلې دي او جی او دا ځل چې اتیف خان ډېر مضبوط دی ته چې تاسو بیا چې هغه ووټ مخکې مګلستو اتیف خان چې دینو ټول عمر هغه پولیټکس کړی دی سوي سم دی لپاره په سوي سټیشن باندې کو دی هغه ووټ پیغه ست نو هغه د ان اس په دې غټه لکه به راځي سوي هغه له ټیکټ ورنه کړو سوي سم دی هغه له ټیکټ ورکه دی نه ته په دې سوي سم دی لپاره نشته کې نو ما په خل باندې هغه پر دې اتي دي او دا باندې غټ ځانکار دی هغه پکې محروم دی کار اصلي نشي نو په خپل باندې پی ټی آی هغه کمزور کړی ځان دا شانت ثواب کې تاسو ګوره چارام تر کې چې دی نو هغه ټول مرکل دی د صبح سمجه چې ساتو هغه زیات کار نو خپل کې کړی دی هغه له ورکل دی د کومي سمجه ټیکټ او سبب کومي سمجه کې لشن کې نو دا سیټ دې نه هغه درې کا درې پیری دا هغه تر عثمان خطر کې ګټلې دي او جی پی ټی آی سټ باندې دا هغه ستر سره مقابلې ده نو الته کې بیا د زینو کې خپل باندې پی ټی آی خپل ځان خپل کې پورې کړی دی ډېر ډېر مهرباني مشتاق یوسف زئی صاحب او څنګه خبر او کلچی یو هم نو امان حوالے سری خبر او کلچی دومره هم حالات خراب نه دي ټیک تا مسلېشتا او پاکستان کې آئیډیل صورتحال کله هم نه وی پاکستان کې مونږه قوم نو امان ته وګورم مسلېشتا او اوس خو ډېر حدا پورې کنټرول دي تیر کال چې کړه دغه جنوري وا یو کال برابرۍ گی تاغه د پولیس لائن د ماکیتا حالات ډېر خراب شوی و دلتم د ماکا او شوابیا لکی مروت کې بنو کې ټانګ کې شمالي وزیرستان کې په خیبر کې همدغه په خبر کې حالات ډېر زیات خراب شوی و اوس هغه حالات تقریبا 80-90% کنټرول دي بالکل واقعیات شوی دي ریحان زیب هغه شهید کړي شو
بیا د مولانا فضل الرحمن صاحب چکم د قافلې گاډي او پاغه باندې اٹیک وشو بیا مونږ محسن داوڑ صاحب کته پاغه حمله وشو شانګل کې دننه په امیدوار باندې حمله وشو کم چې د ان پی امیدوار او صوبایي او د قومي سملې لپاره حمله شوې دي خو دغه حالات د اغه حالات نه ډیر خدي اوس هم کم چې کال 2013 یا کال 2014 یا کال 2018 کې نو ټاکنې با خپل ټیم کیږي ووٹ بخامخا چوي خپل د خوخي امیدوار ته ووٹ واچوي خوخي پارټي ته ووٹ واچوي او د زیارت پر خامخا روزه ورشن د مخلو ویلکم بیک د اتمه فروری ټاکنو نه اغه جماعت بهر دی چا چې کال 2013 کې انتخابات ګټلی او د پاکستان ټولو غټ جماعتو وجه دا و چې هغه انټرا پارټي الیکشن په خپل ټایم نو کړي او اوس هغه انټرا پارټي الیکشن دا ټاکنو نه صرف د رضیاول پخپلا کوي لګیا دي د پاکستان تحریک انصاف سنټرل سیکرټریټ نا یو نوټیفیکیشن مخې ته راغی پرون دا غوی جنرل باډي اجلاس شوو او دا غي کې دا فیصله شوه چې وو ورځو کې دن نه الیکشن کیږي دا غي نه پاس اغوی 15 کسان اوټاکل چې کم چې الیکشن کمیشن کی دي یو روف حسن صاحب اغوی مرکزی چیف الیکشن کمشنر وګرځاو او باقی زموږ صوبا کې قاضی انور صاحب د پنجاب کې سندھ کې بلوچستان کې خپل خپل کسان اوټاکلی شو اغوی دا پی ٹی آئی انٹرا پارٹی الیکشن کم شیڈول دیا گا جاری کر داغے مطابق چھ 31 جنوری 2024 پورے زموں چکم رابطہ ایپ تے آگے کے سمرہ کسانوں ممبر شپ کڑے دے صرف با آغوی دے کے ووٹ اچولو یا الیکشن کولو اہل وی بلا خبر اوکڑا چھ یکم فروری باندے با مطلب نن با مونگا الیکشن اناؤنس کو نگا آغوی اناؤنس کر یکم او دو نن او سبا سوک سوک چې الیکشن کی حساب استل غواړي هغه د خپل نامینیشن پیپر انصاف ڈاٹ پی کے کم چدای ویب سائٹ دے التنا یا سینٹر سیکرٹریٹ نا هم اغستی شي او بیا هغه دا 1 بجے نا گرمی 1 نبن شروع شوی او دا سیدا بیا 8 بجو پورې به زی اخری تاریخ دغه ارس جمع کولو 2 فروری یعنی سبا د شپې 10 بجے ټایم دے اغه نه پس بدا نا اغستی کیږي فزیکلی هوم ورک کولې شي او ایمیل هم کولې شي سبا با دا واغستی کیږي او سبا نه بل سبا 3 فروری باندې با سحر لسونا 2 بجو پورې د ټولو امیدوارانو نومینیشن پیپر سکروټنی کیږي دا غي نه پس با 3 فروری باندې با دا غوي لیست جاری شي او مغه تاریخ باندې شپږ بجې ماسخوتن او شپږ بجې نه پس 3 تاریخ باندې د شپې 10 بجو پورې سو کوم پاغه باندې س کمپلینټ کول غواړي کاغذ ریجیکټ کړي دو یا ایکسپټ کړي دو هغه به کوي سلور ګنټې ټایم دی د پاره ورکړي دی په 4 فروری باندې با پدی باندې بیا هیرینګ کیږي اپیلټ ټریبیونل جوړ شو هغه با سحر لسونا 2 بجو پورې دا ارس اوري کی سبا ختمي او بیا با ام سلورم تاریخ باندې سلور بجے د امیدوارانو اخری لیست مخته راشي 4 تاریخ مازیګر سلور بجے با سوک سوک الیکشن کی سالی دا وی ډیټیل با مخته راشي او بیا با غنه پس پا 5 فروری باندې د دې پولینګ کیږي د پټای چیئرمین سره هر څه سره چکم کم کسان دي دغه پټای کې چکم طریقې کار دي هغه لګ بیل بیل دي لکه دې کې د نن د طریقې چې د خپل پینل راځه ما کوي یو با پینل وی یا ډایرکټ چیئرمین د لپاره هم الیکشن کی دي شي د پینل فیس چې د الیکشن د لپاره 100,000 روپے دي او د چیئرمین د لپاره چکم فیس ته دا 50,000 روپے با امیدوار جمع کوي دومره جلدی ولې دا دا چې په 6 تاریخ باندې اوشي الیکشن 5 باندې ری په 6 به اوشي 6 باندې منګل روز دا او دا به ورکینګ ډے وی چټي بني اگر از الیکشن اوشي او پی ٹی آئی پلان زموږ ذریعہ دا وی دی بلاړ شي دا به جمع کی الیکشن کمیشن دفتر کې الیکشن کمیشن خپل آئین او قانون مطابق ورزو کې دنه پابند دي د نوټیفیکیشن کولو نو 6 نه والا تر ورزه 13 یا زیات نه زیات 14 فروری پورې باندې نوټیفیکیشن وکي چې آو دا الیکشن ټیک شوی دی ک ټیک شوی اله او آی با دا رزلټ نوټیفای کی ک نوټیفای شو خبره ختمه شو بیا بلاره بدلې ک نوټیفای نه شو نو دوی سره بټای کورټ یا سپریم کورټ کې اپیل وکي او دا نوټیفیکیشن دوی تر لاسه کی ولې چې 8 فروری ټاکنه نه پس
تین نه والا تقریبا تین چار ورځې وي چې ټول امیدواران کم ګټلي وي هغوی به خپل اخراجات تفصیل جمع کوي او بیا به هغې نه پس د هغوی د کامیابۍ نوټیفیکیشن کیږي او د هغې نه پس به درې ورځې وي چې اوس یوه پارټي جوائن کړي. د پی ټی آی دا پلان دی چې هغې وخته پورې مونږ دوباره دغه الیکشن کمیشن کې د یو الیکشن سیمبل حامل شوی هغه الیکشن سیمبل بیټ نشان سره پارټي جوړه شو نو ټول کسان به پی ټی آی جوائن کړي او بیا به ورته د بیټ نشان هم میلاو شي او ریزرو سیټ هم میلاو شي. پلان دی اوس ایگزیکیوټ کیږي او که نه دا خو به الله ته پته وي. پروګرام به ختم نجات راکړي د الله پامان.